چې دا علی المرتضی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی دا علی مین دا حضور من دا دا علی مینا دا حضور من دا دا حضور مین دا غفور من دا دا حضور مین دا غفور من دا ذکر سنیانی خام خام نکلی ذکر سنیانی خام خام نکلی دا د محمد مصطفی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی دا پاک نبی سلو یاران خست دی دا پاک نبی سلور یاران خست دی ہم یہ تمام اصحابان خست دی ہم یہ تمام اصحابان خست دی ورسر احمد مجتبی منکلی ورسر احمد مجتبی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی دا حسنین بابا جان یادیږي دا حسنین بابا جان یادیږي دا پاک نبی دا خاندان یادیږي دا پاک نبی دا خاندان یادیږي ټول صحاب یې پر اختیار منکلی ټول صحاب یې پر اختیار منکلی دا د محمد مصطفی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی د فاطمی بی بی شوهر خلے دے د فاطمی بی بی شوهر خلے دے اسد اللہ علی حیدر خلے دے اسد اللہ علی حیدر خلے دے ورسر خپلا ورسر ډیر خود خدا منکلی ورسر ډیر خود خدا منکلی دا د محمد مصطفی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی محترم شایم منوال د علی محترم شایم منوال د علی چاته معلوم نه ده کمال د علی چاته معلوم نه ده کمال د علی کشو معلوم بیا بسیوا منکلی کشو معلوم بیا بسیوا منکلی دا د محمد مصطفی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی چې دا علی المرتضی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی دا د محمد مصطفی منکلی دا د محمد
مصطفی مینه کړي.